پاکستان کې د بهرنیو هیوادونو د سفیرانو د موټرو کاروان ته نږدې چاودنه شوې ده. سلام ستړي مشه پام وکړئ د یاران ټي وی یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبر ته. د خیبر پختونخوا ایالت په سوات کې د یکشنبې په ورځ سپتمبر 22مه د پولیسو پر موټر چې د بهرنیو ډیپلوماتانو امنیت یې ساته او بدرګه کابل یې د سړک غاړې بم چاودنه شوې چې لږ تر لږه یو پولیس پکې وژل شوی او څو کسان نورو ټپیان شوي دي. د خیبر پختونخوا د پولیسو چارواکو په دې چاودنه کې مرګ ژوبله تایید کړې ده او ویلي دي چې د پېښې قربانیان د شاوخوا 1200 هیوادونو ډیپلوماتانو د موټرو د کاروان په سر کې روان وو. دغو چارواکو ویلي چې په چاودنه کې بهرنیو ډیپلوماتانو ته زیان نه دی رسېدلی. په دغو بهرنیانو کې د روسیې، پرتګال، ایران، اندونیزیا، قزاقستان، تاجکستان، روانډا، زیمبابوې، ترکمنستان، ویتنام او بسنیا سفیران شامل وو. د خیبر پختونخوا ایالت د پولیسو یو لوړ پوړي چارواکي محمد علي ګنډپور وویل ټول سفیران له برید څخه خوندي دي او اسلام آباد ته له تلو مخکې امن ځای ته لیږدول شوي دي. پاکستان د بهرنیو چارو وزارت په یوه اعلامیه کې وویل د ډیپلوماتانو ډله په خوندي توګه اسلام آباد ته راستنه شوې ده. د پاکستان د صدراعظم دفتره ویلي چې شهباز شریف دغه برید غندلی او هغه یې بزدلانه ترهګریز عمل بللی دی. په اسلام آباد کې د روسیې سفارت د یو شمېر نورو هیوادونو د سفیرانو په کاروان کې د روسیې د سفیر البرټو خوري فشتون تایید کړی او ویلي دي چې دوی په سوات کې د سیاحت په یو پروګرام کې برخه اخیستې وه. دغه سفارت په ټولنیزې شبکې ایکس کې لیکلی د خیبر پختونخوا د مینګاورې له ښارګوټي څخه هوټل ته پر لاره د سپرلیو موټر په مین وخود څو پولیس ټپیان شوي خو ډیپلوماتانو ته زیان نه دی رسېدلی. سوات کې دا د غچاودنې مسؤلیت تر اوسه کومې ډلې نه دی منلی خو لا د وړاندې تحریک طالبان پاکستان په سوات او نورو سیمو کې پر پاکستانی پوځیانو او پولیسو باندې د ورته بریدونو مسؤلیت په غاړه اخیستی دی. د یادولو ده چې په خیبر پختونخوا کې د روان سوي کال له پیل راهیسه تر اوسه د تحریک طالبان پاکستان په بریدونو کې تر سلو زیات پولیس او همدومره شمېر ملکي وګړي وژل شوي دي.